إنك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزع الشيطان بيني أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو الحليم والعليم الحكيم مخكني درس کی ذی خبر وضاحت اوشو یوسف علیہ السلام سردرونو ملاقات وشو او خبر اتریوشوی یوسف علیہ السلام ورطو فرمائے لویز یوسف نا پویتیا کی جہالت کی تاسو نسغلتی شوی زکی او سڑی تا با دا غلطه احساس ورکی چه آینده دا پارا پا بلا مقبانی دا دی غلطه ارتکاب اونکی بار صورت یوسف علیہ السلام خپل قمیس ورکاو دا قمیس متعلق تفسیری نکات ہوئے لیکن او تدبیری وکړه چې داسې طریقه به وکړي چې دا به زما د پلار په مخ باندې واچوي دې سره به نظر واپس راوګرځېږي د هغې نه پس تاسو ټول مصر ته راځئ د مصر د آبادۍ نه چې کله قافله ووته نو چې دا تورو مزلو دینا یعقوب علیہ السلام د یوسف علیہ السلام خوشبوئی محسوس کړه او په دې باندې می پورا دلائل وی شیخ مصلح الدین سعدی شیرازی کلیات سعدی کې پدې خبر باندې تفصیلی بحث کړی دی
چې کله د کنعان پالاکه کې درې میل فاصله کې یوسف په کوی کې وو نو بابا ته دا پته نه و چې یوسف په کوی کې دی بلکې جړای کوله او غمې کو او اوس چې د اتو ورځو فاصله ده او لګ د مصر د آبادۍ نه رادي پلې شوي دي نو دې نه بو خوشبوئی محسوس ای نو سادی وی در چاہ کنعانش ندی دی چاہ کوئی تا وی پا کوئی دا کنعان کی خپل زوی نلی دا چا بابا نا تا پوسو که چه عجیبا خبر آدا دیده نا تالا سنگ خوشبوئی را دی نو احوال ما برق جہان است یعقوب علیہ السلام او فرمایل وی زمونږ مثال دا د اسمان د بجلی پړک ته چې کله پړک ولګي هر شی ښکار شي دیوال ښکار شي بوټي ښکار شي مکه باندې نو سيزونه یا ټول ښکار شي او چې د بجلی پړک نی او تک تور تیاری نو بیا سړی ته خوا کې هم سنخ کاریږي او پدی باندې د جناب رسول پاک علیہ السلام هغه حالات رستو ما ذکر کړو چې دک سه حالات رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شو چې کله د معراج واقعي بیانولې یهودیان ورته ویل د بیت المقدس سنخ خوخه یا کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وی زه انما نخوتی لم اثبته ذ سر رات یادلو فکرفت قربه لم اکرب مثله قط وداس غم جنسلم چې داس غم ربانی اړو چر تراغلې نه دی زکه يهود به پروپاګاندا کوي چې دې دروغ وای نو روایاتو کی راضی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی فجل اللہ بیت المقدس بیت المقدس اللہ مخی ترارو دوبارا لکا سنچی دیو سڑی مخی تنکشی لہذا یو یو سیس پک اخکاری در رسول اللہ بوی دیوال دا سی دی چھت دا سی دی زمک دا سی دا احوال ما برق جهان است د انبیاء حالتنا د د بجلی پړک او چمکی چې کله برن چمکو لګي هر څه انکشافات پر دې ختمي شي او ورسخ کار شي نجاشی حبشه کې ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه مدینه کې کوي هغه پر دې حایلونه ختم شول د جنازې کډ داسې پروت رسول الله صلی الله علیه وسلم تا رسول الله لیدا او صحابه ون لیدل چې خدای په خول راشي نو دار دی نه خی اچ نه خی رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدار سره ګندګی دا مسکی و هیران پیدار و باسا صحابه پیدار و باسا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلام نه پس تبوسو کما حملکم على القائكم نعالكم تسول پیدار وباسو ما خوزک وباس پیدار سر گندگی ونو تسول وباسو ویسے بچی تاو باسو نو مم بسنگ نو باسو اس دا چپل الان دی دا غلازت و گندگی نخکاری چی اللہ نخکارا کولا نو اغا پٹاوا دا کرنگی دا بوی ریح لفظ راغلے دی دی هوا ته وکم شو چې د بوی یعقوب علیه السلام ته ورسوه ات الله انک لفی ضلالک القدیم خلقو نسون وسانو انګیندو او د محلی چمګوان خلقو ورته ویل دوړ خیال کې پروتی په زړه دې هر وخت یوسف را وریږي یهودا را ورسید او تفصیلی باس دی
پلار نہ معافی غواړي، پلار وای سوف استغفر لكم، زرد چې تاسو له به استغفار او بخنه د خپل رب نه وغواړم. د دې مې دوه وجه ذکر کړې. یو وجه دا وه چې یوسف نه به تپوس کوم، ځکه زیاتې هغه سره شوی دی، نو چې زیاتې زوی سره وشي نو پلار یې هغه زیاتې نشي معاف کولی، سو پورې چې د زوی رضا پکې شامل وي. او دویم نمبر دا چې دا د جمعې شپې ته مؤخر کړه دا دعا، ځکه ټولې شپې د خیر او برکت تھی، او د پښمنۍ ټیم تا ځکه دا د قبولیت اوقات تھی. او پاغی باندې مې د عبدالله ابن مسعود صاحب روایت، د حضرت عمر صاحب روایت نقل کړو. بار صورت الله تعالی دیدینا فلما دخلوا علی یوسف آوا، درونا بیگان خچون کی راغلو د مصر نقنعان تا، اس پزان سر پلار بوزی، آغا میرا دای مور ددی چکم یعقوب علیہ الصلات والسلام د بنیامین د کیدو نپس مکرره عدت نفس دا ماسی سرخا دا نکاح کړی وا. ادا ماسیوم په منزله د موري، یو سړی چې څنګه د خپل مور خیال ساتي د ماسی به هم هغسې خیال ساتي، څنګه سړی د پلار خیال ساتي نو د تره به هم هغسې خیال ساتي. دا ټولې مقدسې رشتې دي. دا نه چې مثال تور سره د پلار خیال به ساتم، ا د تر خیال به نه ساتم، د مور خیال به ساتم، ا د ماسی خیال به نه ساتم. ګوره دی دی کې ابوی ویلې دی، نو ابوی مانه مور او پلار، نو دا د خپله مور نه وه، میرا دای مور وه، رشته کې ماسی وه. او که مور میرا دای ده نو مور خوده کنه د پلار ښځه ده، لہذا عقیدت او ادب او احترام بولا دا سکے لگا سنچ سڑیخ پل مور لکی. بار صورت یعقوب علیہ السلام او دا غزامن ٹول ٹل ٹبر روایاتو کی را دی، دا بائبل پر روایاتو کی دی چی حضرت یوسف علیہ السلام دی خپل رونو لا چی کل پدرین دل بانی لارل او تعارف اوش چی او دا یوسفم دا زمارور بنیامین دی، دی دا غنه مافی و غختوی مافی برا تکه غلطی موکلی دا. بار صورت یوسف علیہ السلام دی تا دا فرمان جاری که چه دما پلار او زما ټول ټبر راولی مصر تا، نو دی لی اوخان ورکلو. مفسرین وی چه دی لی دو سو اوخان ورکلو، زکا دا دی 390 تا ټبر رسیدلو. ادی سکه چې کوم خانو اغا یولس یا دارنګ لس او خانو، ظاهر خبره د دومره لوی ټبر په دې باندې راوستل، ابیا صرف دی خونو دې سره د هغه ضرورت ساز و سامان امو. یوسف علیه الصلات والسلام دی له خان ورکړو او ورته وی چې دی راولی. او د مصر نه بهر یو لوی میدانو چې پای کې بعد قبطیانو مصرانو جشن کو میله به کولا، په هغه ځای کې د یعقوب علیه الصلات والسلام استقبال لا په خپل یوسف علیه السلام تلې دی. او صرف یوسف علیه السلام نو تلې، بلکې په بعضی روایتونو د بایبل کې دی چې دا بادشاہی وقت ولید ابن ریان دیوم تلو، دکرنگی دا دین علاوہ پا لکونو خلقو د یعقوب علیہ السلام استقبال کرو د مصر نروان دی پا دا خاص زی کی. فلما دخلو علی یوسف آوا، او چې دا غدی کی آرامو کو سخبری اتریوشوی. روایاتو کی را دی یوسف علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام خبرې کولی. یوسف علیہ السلام ورته وی
چې تا ما پسې ډېر زیات جړلو، نو تا دا عقیده نه وه چې د مرګ نه پس په ملاقات خامخا کېږي. یعقوب علیه السلام ورته وایي ما په دې نه جړل چې تا نه جدا شوم یا ته زما نه جدا وې، بلکې ما جړل په دې باندې چې اسې نه تا دین بدل کړی، نو چې دین دې بدل کړو نو لہذا ستا ځای به جدا و زما ځای به جدا و. چې زوی جهنم کې او پلار جنت کې، نو اوس پلار او زوی دې خو ملاقات پې نه کېږي. ښځه جهنم کې دا خاوند جنت کې دی، ښځه خاوند دې خو ملاقات پې نه کېږي. نو ویستا په دین باندې مې جړل. فلما او امتحان داو چې حضرت جبریل ستا متعلق سنوي لکه څنګه چې تا ته زما متعلق سنوي، بیا دواړه په جړا باندې شول، په دغه سي انداز باندې مصر ته دننه شول. او چې دننه شول فلما دخلوا على يوسف، نو ظاهره خبره ده بادشاهي وقت دی، عزیزی مصر لہذا خود به مخ کې و، میزبان با دی با په مهمان باندې مخ کې، دانه چې مهمان به مخ کې گئی ځکه مهمان ته لار کو سنی معلومه، لہذا میزبان تار سم معلومی. نو میزبان مخ کی قربا او ملمور پسی. فلما دخلوا علی یوسف، هر کلا چې داخل شول وردن نشول، علی یوسف اپ یوسف بانی پا دفتر او پا زید یوسف بانی، آوا الیه نو زی ورکو الیه خپل ځان سکا، ابویه خپل مور و پلار تا. نور د سټیج نه او د گدای نه چې کم تخ به د بادشاہ د پاره و، پاغی باندې یو سایډ کې د مور و سره کېناستا او بل سایډ کې و سره یعقوب علیه السلام کېناست، یوسف علیه السلام میز کې و. آوا زی ورکو الیه خپل ځان څخه خپل مور او پلار تا، وقال ادخلوا او وی ادخلوا مصر، داخل شی مصر دی خار ته ان شاء الله ک الله غختی امنین، نو تاسو با په امن کې. ورفا بویه اوچت کلو خپل مور او پلار په تغبانی، او دا نور خاندان خرو له سجدا، تیسول دتا سجدن پا سجد کولو بانی، تولو سجد اکڑا. اس کچرت یعقوب علیہ السلام و سلام و مور دد سجد کڑی ویر و دب یدبین نزک دا اللہ پا حکم بانی، چی اللہ یو تن تا حکم کئی چیزوی لدا ما مرتبہ ورکڑی دا، او دا سجده دا تعظیم دا دا حضرت آدم علیہ السلام نواخلی تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر دور پوری جاید وا، بیا دا حرام شو دا سجده تعظیم. نو سجده پا دو قسم دا. شاولی اللہ رحمه اللہ پا حجت اللہ البالغہ کی پا دی بارے تفصیلی باس کرے رے، یو سجده دا عبادت تا، یو سجده دا تعظیم دا. نو کچری مثال تور سره یو سړی سجده لګولا مخې ته قبر دی، نو دتا قطعی تور باندې ته کافر نشې ویلې، د دنه به احوال ته پوس کې چې تا دا سجده لګولا د دې عبادت په تور باندې لګولا او کد تعظیم، نو کد عبادت په تور باندې وی لګولې کافر نه دی مشرک نه دی، البته د حرام او ارتکاب کړی دی. زکه زمون په شریعت کې د سجده تعظیم دا ناروا وا، او مخکینو امتونو کې سجده د تعظیم دا جایز وا. سجده د تعظیم بدا سی وا، چا بدا سی کول دا دواړه لاسونه به داسې کړو او سر به ښکته کړو، دی ته به ویلې کېدل سجده دا تعظیم. دا د هندوان اوسم کوي سجده تعظیمی، لہذا دا په دې شریعت کې ناروا وګرځېدا. قیس ابن سعد رضی اللہ عنہ دے د خپل وخت د انتظامی دا سی اگڑنی لکا آئی جی
لوی افسر د پولیس د عراق ته او دوره باندې تلو الته کې وکتل چې خلک د پادریانو ته د سجده د تعظیم کوي نو چې دی واپس راغی نو قیس ابن سعد رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام ته وایي ما څه کسان وکتل چې خپل پادریانو پوک ته به سجده کوله نو خوښه دې نه ده تم زمون مشری چې مونږه تا ته سجده کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل که زه وفات شوی نو تاسو به زما قبر ته سجده کوی نو وی لا نه نو وی ولې تاسو وایئ چې مونږ به تا ته سجده کوو وی که سجده غیر الله ته جایز وه او د الله نه ما سیوا بل چا ته جایز وه نو ما به دا زنانه راجمع کړې وي او دی له به مې اجازت ورکړو چې د خپلو خاوندانو ته سجده کوئ خو سجده غیر الله ته دا ناجایز ده د دې وجې نه به یې داسې ونه کوئ نو یو سجده د عبادت ته یو د تعظیم سجده ده نو که سجده د عبادت ی سړی پی کافر کیږي مشرک کیږي پی او که سجده د تعظیم وي نو د حرام او ارتکاب وکړو ناروا وکړو البته سړی پی کافر کیږي نه په سجده د تعظیم باندې د دې وجنا ناروا او حرام دی بار صورت حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام یا مور او یارونو خروا له تیچول دی یوسف علیہ السلام تا سجدن تیچی دن کی دا سجدہ دا تعظیم و حکم دا اللہ تعالیٰ ہو اسولیخ کالا بعد اللہ تعالیٰ خوب رتیا کو سولیخ کالا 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 خوب کے دمر دمانا ہو لگی یوسف علیہ السلام چی خوب لی دو نو نابالغا اچی خوب رشتیا کی دنو سولیخ کالا پیو لگی دن یادا خرو لو سجدن سجده دی اللہ تعالیٰ تا لگولی وا خدا یوسف علیہ السلام سمت او جیاتو لگا من کعبی تا سجده نا لگو من سجده اللہ تعالیٰ تا لگو حکابز من جیات او سمت تے محمد کعبی شریفی پلور کو نو من کعبی تا سجده نا لگو من سجده اللہ تعالیٰ تا لگو خوز من دا سجدی جیات او عرق چی دنو دا کعبہ دا لہذا دی سجدہ اللہ تعالیٰ تلگولے وا خو جہتا وڑخی یوسف علیہ السلام ذکر اس تو اللہ تعالیٰ غلا عرص ورکول یعقوب علیہ السلام بودا شو سلسلہ ٹھولا دس کرات لا ددی وجنہ دا جہتو او یو سمتو ددی وجنہ سجدہ پو حقیقت کی اللہ تعالیٰ توا فلما دخلوا علی یوسفا هر کلا دخلو چی داخل شول علا یوسفا پا یوسف بانی آوان و زیور کو الی خپل زان سکا داغا دا مصر نبار میدان لی چی کمی دا دی دا استقبالی دا پارا تیار کڑو آوا الی ہی نو زیور کو خپل زان سکا مور او پلار تا لومبای خبری دی سر اکڑی او خبرو کی دک خبری اکڑی وقال دخلو اویوی یوسف علیہ السلام ادخلو داخل شی مصر خارتا دخو اگا استقبالیه دا زی چیزو مصر تا پا گیڑ بانی دن نکیگو انشاء اللہ کچر اغفتا اللہ تعالی آمینین نو تاسو با پا امن کی محفوظ بھئی اجی کل دن نشول نو ورفعا اب ویہی اوچت کی نو لخپل مورو پلار علال عرش پتغبانی وخرو نو پریوتل دی یوسف علیہ السلام تب اختیارا پو حکم دا اللہ تعالی سجدن سجدہ کون کی یوسف علیہ السلام یا ابتی اے پلا رضما هذا تأویل رؤیا دا زما د خوب تعبیر دے من قبل د مخکنا چ ور کوټوالی کی تا تم بیان کو او تا زان لکلم چې دا خوب بغور رونو تن وای نه به بل چاته وای قد جالها ربی پتا کی سر اگر دو اللہ تعالی دا خوب زمان
قد جالها پتا کی سر اگردو دی خوب لگا رب زما رشتیا وقد احسن بی او پتا کی سر احسانو کما سر اللہ تعالی دیر لوی خی گڑے اکڑا ما سر اید اخرجنی چزیر او یستنم من السجنی د جیلنا وجاء بكم من البدو او رای وستی تاسو من البدو د بانډی نه خارتا کنان دا اگرچی دس بانډا نه وا خو د مصر په مقابله کې دا بانډا وا او یعقوب علیہ السلام بس صحرا کې کار کو صحراگانو تبتو ظاہر خبر دا بانډی وی من سکن فی البادیا کم سڑے چھ بانڈا کے پاتے شو فقد جفا نزان سرے زیادے اوکو العلم فی الامسار تعلیم و علم خاریو کے دے ددی وجنا صف وائد داد خاریوی اصف وائد داد بانڈوی یعقوب علیہ السلام والسلام توی جا ابکم من البدوی رائے وستئی تاسو من البدوی د بانڈینا من بعد ان نزغ الشیطان رستو داغینا چی پساد اچولے وی شیطان زما او زما درونو پمینس کی نزا ہوئے لکی گی شیطان مستقل پلکار کی درور متعلق بدگمانی رور نہ پیدا کی دا شیطان کار کی الان کی ضرور بے یو نیتی الشیطان نور نور سجور کری دکرنگی دخواخی پزڑ کی بدگمانی کی دی دی انگور متعلق دی انگور پزڑ کی بدگمانی کی دی دخواخی متعلق دگرنگی جی کم دنو دا سمر رشتی چی دی تا سوگوری چی کلا انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سر نزع کئی چکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دی چکی نا اللہ بچ کڑو کنینو دا دمر خطرناک چکا دا چھ دا چکا دے ہر چالا ور گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دل اعتکاف کے ناس تو حدیث کرا دی ازواج صد خاص خبر دا پار راغلو پائے کی یو بی بی سی سارش و خبر اتری اگدیش وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سر دا اعتکاف د زین را بارش پدی بنیاد چې زما دستر ګړوان دی دی خپل کمرې او خپل اوجری ته وردلنه چی یو دو کسان مدینۃ المنوره چونکی کچه جمعاتو د کجورو او چار دیوالی و غیره ونه یو دو کسانو تیاروا رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज وکوي سو کې ویسه بیره یو زیمو بل پلان کې دی سل راوتی وی چکر راوتو ورته وی دا زما بی بی وا ای وی تو ما ماز اللہ دا اللہ نا پنا غوڑو سی با مم سبت گمانی خونا دا کڑی شیطان گور آر چا سر دی دا دی وجی نا شیطان دا بدگمانی چی سم رئی دا شیطان پیدا کئی کدرور رور مسرئی او کدرور خور سرئی اکدیو رشتدار دا بل رشتدار سرئی زکارا یوسف علیہ السلام وئی قد احسن بی پتا کی سر احسانو کما سر اللہ تعالی اذا اخرجنی پاغ وقی چی دیر اوبا سلم د جیلنا و جا ابکم او داوم احسان دے چرائے وستی تاسو من البدوی دبانڈی نخارتا رست داغنا ان نزغ الشیطان دا چی فساد او دشمنی چولی و شیطان زما او زما درونو پمینس کی خدای دو دشمنی نا نو گویا که دام دا اللہ تبارک و تعالی احسان دی چی گورا رور درور دشمن نشی اخواقی دن گور دشمن نشی انگور دا خواقی زوی مور سر خلاف نشی مور زوی سر خلاف نشی دکرنگی دا مور او دلور پا خپل مینس کی خطا لک دا دا اللہ تبارک و تعالی احسان دے اچھے کم کور کی دا کس مسیزو نہیں نو دا بیا احسان ندے بیا دا کور دے اللہ منحوش شی اسپیر شی
انسان پکې تنگ شي. ان ربی لطیف لما یشاء, یقینا رب زما لطیف ډیر باریک بین ذات ته. لما یشاء دا غسیزونو بارکی چی سو غواړي. دا لطیف ډیر خپل وظیفه ده. دا رشتہ کې له چاره کاوټي زبردست کار کوي, کاروبار کې رکاوټي بهترین کار کوي. لطیف د ډیر زیات باریکی دی, باریک بین ذات ته. چې سسیس کې رکاوټ را دی, یا لطیف وظیفه کوي دی ته وای. دا وظایف بی اسماء الحسنا د خدای په دی نمونو کې دی باندې دا وظایف دا ډیر زیات کار کوي. لو حضرت یوسف علیہ السلام وی ان ربی, یقینا رب زما لطیف ډیر باریک بین ذات ته. لما یشاء دا هر هغه سبار کی چوغواړي. انه هو العلیم, دا الله تعالی پوه دے, الحکیم حکمت والا دے. نو پدې کې دا الله حکمت او چې یعقوب علیہ السلام اوډړو, پدې کې دا الله تبارک و تعالی حکمت چې یوسف د دومره پریشانو نو اوباسا او بادشاہ کو. خو بیا معجزې کوي, ربي قد اتیتنی من الملک وعلمتنی من تاویل الحدیث. ګوره رب ته جڑا کوي, څومره لوی اعزاز ورته حاصل له نبوتم او سلطنتهم. خو بیا هم الله وایي دا تا را کړی دي, دیکھے دا ما خپل سا کمال نشتے ہو پا دی خبر آمانے. اللہ تعالیٰ چی سورا خوشحالی گی پا دورا بل سمانے نا خوشحالی گی. دا دی وجہ نا ربی قد آتی تنی لکا یو انسان لے اڈیر خراب حالاتی ابل و سر احسانو کی ہو دے خوشی او دے دا دبارا کی وی چی دا عرص تا کڑی دی دے من من غٹی گی. اکا دے وی منا تاما سر سکڑی دی نو دے بیا رڑکی بس وی دکرنگی چې الله تعالی احسانات کړی دي نو سړی به وایي چې الله تعالی کړی دي, الله خوشحالیږي په دې باندې. نو ربی قد آتیتنی من الملک سرا دا توازو عاجزی کوي. او توفنی مسلمن والحقنی بالصالحین, خدای اسه نه سلطنت او بادشاہت را نه جین پاتې نه کی, نو خدای مسلمان می پاتې کی احشر را نیکانو سره وکی. د دې وجنا یو خپل داستان کوي, خلقو ترستو خلقو ته یو هدایت نامه پرېږدي چې په مالدارۍ کې به الله نه یې روي, په غربت کې به الله نه یې روي, عہده کې به الله نه یې روي. الله تعالی به هر حال کې یاد ساتل پکاري. نو وی فرمایل فلما دخلوا, هر کلا چې ورننو تل لا یوسف په یوسف باندې آواز ورکو الی خپل ځان سکا ابویه خپل مور او پلار ته. د استقبالینا فراغت نفس وقال ادخلوا یا یوسف علیہ السلام وردن نشی داخل شی مصر ته. ان شاء الله کچر الله غختی امنین نو پامن کی بھئی. او چې کله دربار تو رسیدل رفا بوین اوچت کی نو خپل مور او پلار پتغ بانی وخر له او کت پری وتل او تیر سول دتا د مور او پلار او خپل رونا سجدن سجدا کون کی. وقال يوسف عليه السلام فرمائل يا ابتي اذا ما بلارا هذا تاويل رؤيا يا دا زما د خوب تعبيرو د مخکنا قد جاء لها پتا کی سر وګرځو دا خوب زما رب رشتونه وقد احسن بي الان کی ما سر احسانات کړی دی الله پاغ وخت کی چی دی او با سلم د جیلنا دوم یو لوی احسان دی چرای وستی تاسو د باندې نه خارتا من بعد ان نزغ شیطان رستو داغینا چې فساد ټول وی شیطان زما او زما درونو په میاس کې. ان ربی یقینن رب زما لطیف ډیر باریک بین ذات ته. لما یشاوین هر هغه شی چوغړی انه هو العلیم, اغه الله تعالی پوه دی, الحکیم حکمت والا دی.
یو تن وای ماران دی شفای کاملا جل مستمر نصیب کی خدای سمر قرض داران دی قرض و بوجن بی آسان کے دے گے توفیق ور کی خدای سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد ول ور کی دے چا اولاد نہ فرمان دی خدای تی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدای سمر پریشان حال لی خدای دے ٹولو پریشانی تا تملومی دی خدای دے ٹولو پریشانی دا خوشالو بانی بدلی کی خدای زمون پخپل میس کی مینا و محبت پیدا کی دزرون و فطور خدای زمون دزرون و نلری کی خدای سیقی دے اخلاص زمون دے طول و نصیب کی دے گمراہی بی دینے دے ناس دے ولانے نمون بچ کی خدای سمرا بیماران دی شفائی کاملہ جل مستمرہ و تنصیب کی مردگان دے اسلام دعا کی یاد کی چی اللہ قبرون دے جنت تباغ چون باغ چکی خدای من جو اندی خپل زان تا متوجہ کی خدای من خپل زان تا متوجہ کی خدای من نفس و شیطان تا ما حوالہ کی خدای کتا من نفس و شیطان تا حوالہ کو خدای من با تبا و برباد شو ددی عظیم تبا و بربادین من بچ کی ددی عظیم تبا و بربادین من بچ کی خدای کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جب ابانی جاری لری چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ